زه تعجب په دې خبره باندې کومه سکل په دې روژه کې 2 ځل زلزله وشوه. زه د مسلمانانو خبره کومه، زه د کافرانو خبره نه کوم، زه د ملحدینو خبره نه کوم. هغوی د دې نه منکر دي چې زلزله ولې کېږي. هغوی خو ځان له خپل قیاسونه دي او خپلې تجربې دي چې هغه بیانوي. زه مسلمانانو ته مخاطب یم، زه د مسلمانانو مؤمنانو خبره کوم چې کوم دا عقیده ساتي چې زلزله راځي د الله د خفګان د وجې نه راځي، د الله د ناراضګۍ د وجې نه راځي، د الله د غصې د وجې نه راځي. زه هغه مسلمانان یادوم. نو ته چې د هر چا نه تپوس وکړې چې کوم مؤمن یې ولې زلزله راله، هغه وایي چې دا د ګناه وجه ده. نو تعجب دا د رمضان او ګناهونه او بې ګناهونه دومره حده پورې چې الله دومره خفه شي ځمکې راباندې وژړقوله. او دغه روایت ما مخکې بار بار ذکر کړی، تاسو ته معلوم هم دی. اوله زلزله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته اوله زلزله په مدینه کې چې راغلې وه، نو دا د عمر بن الخطاب رضی الله عنه په دور خلافت کې راغلې وه. او چې کله زلزله راله لال ډایرکټ منبر ته وخوته، ویلې خلک دا زلزله چې راغلې ده ستاسو د عملونو په وجه راغلې ده، ویل تاسو غلطۍ نه کړي، الله هم خفه کړی دی. خو یاد لرئ که د دې نه پس زلزله راله زه په مدینه کې ستاسو سره نه اوسېږم، نور هجرت په کوم د دې ځي ده. زمونږ خلک هېڅ پروا نه ساتي. د الله د خفګان دې ته څه شی هم نه ښکاره کېږي، خفه شوی نه خفه شوی. موږ خو دونه بې پروا یو د خپل رب نه، د خپل الله نه دونه غافله یو، هېڅ پروا یې نه ساتو که خفه دی او که خوشحاله دی. زه څه کوم؟ زما خپل خواهشات پوره کړي، بس پوره یم که نه، زما خپل خواهشات پکار دي. تعجب دا ده چې په رمضان کې یو زلزلې راتلل د ډېر یو د سوچ خبره ده، د یو فکر خبره ده. خو که د خلکو کې فکر او د شعور په دې خلکو کې پکې وي او زلزله به ولې نه راځي. په رمضان کې یو نفس ګناه کول دي، یو په عبادتونو پسې مسخرې کول دي، په عبادتونو پسې استهزاء کول دي، ټوکې ټقالې په عبادت پسې کول دي. دې هدف پورې موږ ورسېدو که نه. بلیګر مولي صاحب بعضې ټیم کې قار شو، ویل دا بې غیرته قوم دی، ویل که نه دا ذلیل قوم دی، ویل دا دې لایق دی چې دې صدا کار وشي چې په تراوو کې یو کس ځان ته موبایل یې ښودلی دی، شاته ځان له ولاړ دی او موبایل یې ذات یې ښودلی دی، او د پاکستان او د چا څه به میچ وي هغه میچ ګوري په مانځه کې. ښه په مانځه کې دا قوم دی، دا ذلیل او رسوا قوم دی چې دې په مانځه کې مانه میچونه ګوري. او ته میچ ته چا ګورې؟ دی ګټه چېرته کړې ده؟ ته د دې ګټه ماته وښیوه. پاکستان چېرته ګټه کړې ده؟ دغه شان شرمېدلي ټول عمر ګرځي او ته هم دغه شان په شرمېدلو پسې ورپسې بې شرمه دي خلک او ته هم بې شرمه چې ورپسې ګټه یې کوم ځای کې کړې؟ ته خو هغې ګټه وښیوه ماته. په مخه تا له شرم راوړی دی، خو ته دومره ذلیله یې چې تا په خپل عبادت هم وبیلو، تا د خپل د رب د هغې عبادت ته یې ګستاخي هم وکړه. ته خو دومره ځان ذلیله کړی دی. او زلزله راغله، زلزله مو نه راځي.